کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی بخلقو کی بدترین انسان آگا دے چاگا ذو الوجہینی دو مخل ری یو سر یو شان مخ دے بل شان مخ نو اصل کی فساد والا خود دے تا چگل خور تا گوری نا دے دے کم زی اصلاح کئی دے خو فساد جوڑے یو تا دے یو خبر کئی بل تا دے بل آگا خبر کئی دے تا یو شان خبر کئی آگا تا بل شان خبر کئی برا دا چی یو سڑے دین نمانی لگا دا خو آگا منافقان دی چی دین نمانی پا دکی دے اصلاح سب پاتی دی او سبحان اللہ زمان پا دے زمانے کی هم حقائق دیر حد پوری بازو خلقو بدل کری دی فساد تا اصلاح ہوئی یو اصلاح تا فساد ہوئی چی کل سوکر پاسی یو نصیحتو کی دے خلقو تا چی راشید اللہ دین تا دیسی مکوی دگا مکوی یرو ایده فساد جوڑ کرده ده کیلی طول وران کرده ده او چی سوک حقیقت کی فساد جوڑی مسلمانانو پا ملکونو کی پا علاقو کی پا معاشره کی اغیل نوم ده اصلاح ور کی او اغیل نوم ده ترقی ور کی او اغیل نوم ده روشن خیالی ور کی نو ده سن چی آغا زمانه کی ده گوی سر ده کگی وگی تلی وی ده قشان تلی نن سوام ده بازو خلکو سرشتی او خصوصاً دا دی آیت پرانا کتا استا نصیحتو کچی دا میڈیا کاغا سوشل میڈیا دا او کاغا بلا میڈیا دا اکثر پا میڈیا کی حقائق بدلی گی دیسی تا تا خبر نو بینی گی سنگ چی دا کاغا ہر جانب تی نو زمان پختانا لا دمر ترقی ندکڑی دا دی نور و قومونو پا مقابلہ کی دی میڈیا کی او پا تعلیمونو کی دا حقیقت تی اسی پا دروگو خفل زرگی شو خوشحالا کولا نو زکا دوی مخیلی چی سورشی دوی مخی نشر کئی بی تحقیقا ننی داوی و پرونی داوی و سباب داوی نو کوشش دا کوئی چی یو خبری تا پا جور نظر سر گوری خا یو سڑی لگیا دے پا میڈیا کی پختان تبا کئی اگوی تا فحاشی را دن نکئی دا گوی اخلاق خرابی نومی والا داور کرده ده چه یعنی زده پختنو خیر خواهیم زده پختنو کلتور مخیط بوزم داغ خلق دی چه کئی فساد او نومی والا ده اصلاح ور کرده ده نو تا خسوچ و تا کوا چه دا مخامق سرده چه لگیا ده ده دا قوم پا کم ترب بوزی ده والا کم اصلاح کئی یو سرده دا قوم جنکی والا یعزو بالله گردی یو سرده پا شیر و شایری کی نشی او پردی زنانه یادی یو سڑی زنا یادی یو سڑی دروغ پا قوم کی نشر کئی یو سڑی دا قوم زوان بے حیا کئی دے دا کم زی اصلاح کئی دا قوم فساد او دا فساد چینه دا که خلق تی اصلاح والا خواغ دے چی قوم تا دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر کئی قوم تا عدب خی قوم تا سڑی توب خی قوم تا دنیاوی تعلیم خی چی دا قوم پی مخ کشی قوم تا آگا کلتور خی چی کم کلتور دا شریعت خلاف نده دا خلق اصلاح کون کی دی زوانانو تا دا تجارت لاری خی زوانانو تا دا مزدوری لاری خی دا زوانانو دا اخلاق و خیال ساتی پیغلو تا دا حیاء او دا سادر درس ورکی پا دیبان دی پوکی دا خلق اصلاح کون کی دی آگا زمانگ اصلاح نکی چی زمانگ زوانانو زمانگ پیغلی تباو و بربادی کرده و نمور دا ورکر دا اصلاح کئی نو دا خبر یاد کئی گوره تلک التکوی ما فساد تا فساد وای او اصلاح تا اصلاح وای بلا دا فایدل تا یاد کئی دا آغا زمانی نوالا دا وسپور و قیامت پوری امت کی دیسی خلق شتی چی آغا دا دیندار و خلقو دی خبرو تا و دعوت تا فساد وای لکسنگ چی منافقانو پا آغا زمانی کی زان تا اصلاح کون کی ویلی صحابه کرام و تبه قمقلان و ریاضو بالله وی داخو قمقل دی سادگان دی بس یو طرف را ٹیم کرده دی اصلاح والا جوڑ جاڑی والا خو من گئی و دا خبر پا آگا ٹیم کی مشوی قالو انما نحن مصلحون بلا فائده یاده کئی دلت یو سڑه خبر کی رشتین دی که دروغ جن دی او آیا اصلاح دیتا وی دا کم کار چی دی کئی فساد دیتا ہوئی دا کم چی دیکھئی دا دیتا پارا با وحی تا واپس کیے گی قرآن و حدیث تا با واپس کیے گی چی تا معلوم کی چی اصلاح ستا ہوئی دیس خو منافقانوں دعوی دا کولا چی منگی اصلاح کو خو دا گوی دا اصلاح اصلاح نو زکی چی وحی کی دا گی تا اصلاح کو نا دا بیلشی
دوی چې کوم کار کو عین دا کار د څه دی دا د فساد دی بله دا خبره یاده کوي ګوره مؤمنانو پورې ټوغې کول او مؤمنان سپک ګڼل دا د هغه وخت نه د اوسه پورې او په راروان وخت کې د منافقانو یو غټه نښه ده چې دوی دیندارو خلکو ته په سپک نظر ګوري او ځان ته هوښیار وایي او ځان ته اصلاح والا وایي الله وی ولكن لا يشعرون اصل کې فساد کوونکي هم دوی دي خو دوی نه پوهېږي دلته بله فایده یاده کوي بد عمل نه دی بد عمل دا د انسان بصیرت وړونکي او د ده د عقل کار پرېږدي نو حق ورته باطل ښکاري او باطل ورته حق ښکاري ځکه الله دلته وګوره دوی په دې خبرو پوهېږي نه یعنی د ده نه اوس غټ کمک رشتي بل چې فساد ته اصلاح وي خو هلته دې ګناونو او دې بېدینۍ او دې کفر ولا دا زړه ړوند کړی دی عقل یې ولا ړوند کړی دی غوږونه یې ولا بند کړي دي سترګې یې ولا بندې کړي دي نو د هغې د لاسه دوی په دې نه پوهېږي نو چې کله ته یو کس ویلي که نه او نه پوهېږي په حقایقو باندې نو شکر د الله وباسه ځکه چې الله ربالعزت ستا زړه نه دی ړوند کړی ستا په زړه یې مهر نه دی وهلی ستا زړه نه دی غافله کړی ځکه پرې ته پوه شو هغه پرې نه پوهېږي او الله چا سره ظلم نه کوي پرون موږ دا خبره ذکر کړې چې دا کار اصل کې د دوی د عمل د لاسه دوی سره شوی دی